آی هوپ چې په لاست ویډیو کې به تاسو زیمپ ډاونلوډ کړئ او انسټالیشن به هم د هغې کړئ. انسټالیشن نه پس تاسو سرچ بار کې زیمپ سرچ کړئ نو دا زیمپ کنټرول پینل به تاسو ته دې ځای نه اوپن شي. صحیح ده. دې ځای کې نه هم تاسو زیمپ کنټرول پینل اوپن کولی شئ. دې نه علاوه تاسو کوم ځای کې هم انسټالیشن کړئ، که په سی کې کړئ، پارټیشن کې کړئ، سی کې وینډوز، سی کې پروګرام فایلز کې، په هر ځای کې تاسو کړئ نو په هغې کې تاسو خپل زیمپ لوکیشن به فایند کړئ او زیمپ ما په ډي پارټیشن کې انسټال کړی دی دلته. نو دا زیمپ چې کله فولډر کولاو کوئ نو په دې کې به دلته کې فایل وي. د فایل نوم به یې دلته کې دا دی زیمپ کنټرول ډاټ ای ایکس ای. یو کار به تاسو وکړئ په خپل فایل منیجر په سیټینګ کې کله ویو ته لاړ شئ، په ویو کې په شو کې به شو فایل ایکسټینشن دا آپشن به کلیک کوئ. اوس دلته کې ما واپس انچیک کو نو د فایل ایکسټینشنز ماته نه ښایي. په ویو کې به شو ته لاړ شئ او شو فایل ایکسټینشنز. دې کې یو فایده دا چې تاسو د فایل ایکسټینشن به هم تاسو ته ښایي چې کله تاسو یو فایل رینیم کوئ نو د هغې ایکسټینشن هم تاسو رینیم کولی شئ. که تاسو کله فایل کریټ کوئ که نو په هغه کې تاسو سره هیلپفول وي. نو اوس دا زیمپ کنټرول پینل باندې تاسو کلیک کړئ. ټیک شوه. دې ځای نه به دا سټارټ دواړه کلیک کړئ. یو به د اپاچي سرور سټارټ کړئ، یو به مای اسکیول. دا اپاچي سرور چې دی د کار کوي د پی ایچ پي کوډ رن کولو لپاره او مای اسکیول چې کوم دی دی به د دغه دپاره کار کوي، دی به کار کوي د ډیټابیس مای اسکیول ډیټابیس رن کولو لپاره. صحیح ده. نو دا وشو چې کله دا دواړه تاسو آن کوئ بیا به دې نه پس دلته کې سرچ کوئ لوکل هوسټ. ټیک ده. لوکل هوسټ سرچ کوئ نو تاسو ته به دا پیج په نظر راشي. دې مطلب دا چې تاسو انسټالیشن صحیح ده. دلته کې هم پی ایچ پي مای ایډمین لینک شته، یا که ډایرکټ تاسو لیکلی کوئ لوکل هوسټ سلیش پی ایچ پي مای ایډمین. ټیک ده. دلته کې هم تاسو پی ایچ پي مای ایډمین ته راتلی شئ. صحیح ده. دا شو تاسو پی ایچ پي مای ایډمین دی به اوس په لږ ساعت کې لوډ شي. دا دی لوډ شو. ټیک ده. چې کله دا لوډ شي دې نه علاوه چې دی تاسو به اوس یو کار وکړئ چې په زیمپ کې دلته کې ایچ ټي ډاکس فولډر دی. صحیح ده. په دې کې به ځان له په دې کې ستاسو څونه پراجیکټس دي د هغې ټول فایلز په دې کې پراته دي. لکه ما سره دلته کې مختلف پراجیکټ دی، اګزامپل ایپ، ډیشبورډ، جیم، انویسټر ګروپ، WP2 دا مختلف پراجیکټس دي. صحیح ده. نو چې کله خپل پراجیکټ تاسو کریټ کوئ نو دلته کې به یو فولډر جوړ کړئ، په هغه به ستاسو یو پراجیکټ شي. دلته کې ما یو نیو فولډر جوړ کړو او هغې له به زه ورته نوم ورکړم لیبارټري منیجمنټ سیسټم. دې نه ما لیبارټري منیجمنټ سیسټم نوم ورکړو. صحیح ده. دا ما کاپي کو. په دې کې به زه د دغه دپاره د کوډینګ دپاره چې به کوم ټیکسټ ایډیټر یوز کوم هغه به زه یوز کوم ویژوال سټوډیو کوډ، وی ایس کوډ په نوم باندې هم تاسو سرچ کولی شئ. ویژوال سټوډیو کوډ زه دا ټیکسټ ایډیټر یوز کوم. تاسو بل یوز کول غواړئ د خپلې مرضۍ هغه هم یوز کولی شئ. زه په خپله دا یوز کوم. هر یو ټیکسټ ایډیټر تاسو یوز کولی شئ، دونه مسله نه ده. صحیح ده. نو زه به دا فولډر اوس کولاو کوم په ویژوال سټوډیو کوډ کې. ټیک شوه. دا شو ویژوال سټوډیو کوډ اوپن. ویژوال سټوډیو کوډ لوډ کیږي، اوپن کیږي. دا اوپن شي په دې کې به زه دا فولډر کولاو کوم. په دې کې زه رایټ کلیک کولی هم شم. دلته کې چې په انسټالیشن په ټایم کې اوپن وید ویژوال سټوډیو کوډ خو په دې کې ما آپشن نه دی ایډ کړی، ما سره نشته. صحیح شو. دلته کې به زه راشم او دا به زه کینسل کړم. فایل دلته کې بای ډیفالټ ما دلته کې منیو نه ښایي، که تاسو ته ښایي صحیح ده. که منیو نه ښایي الټ بټن چې یو پیر کلیک کړي دلته به منیو راشي. صحیح ده. فایل کې به زه راشم اوپن فولډر ته. ټیک ده. فولډر چې زما فولډر کوم ځای پروت په هغې کې به زه سرچ کوم، هغې ته به راشم. وینډوز ایپس کې په زیم کې ایچ ټي ډاکس ما پوره ایچ ټي ډاک فولډر سلیکټ کو، خو زه ایچ ټي ډاک فولډر نه کولاوم. اوپن فولډر په ایچ ټي ډاکس کې لیبارټري منیجمنټ سیسټم دا فولډر سلیکټ شو. دا فولډر به اوس په دې کې کولاو شي. اوپن شو. دا اوس امټي دی، دې کې څه نشته. زه به دلته کې یو فایل جوړ کړم، ټیسټ فایل چې پته لګي زما دا دغه کار کوي که نه. انډیکس ډاټ پی ایچ پي ما نوم دې له ورکړو. صحیح ده. او دې کې به زه دلته کې یو H1 ټیګ ورکړم
هوم پیج صحیح شو او دا به زه کراس کم دا به هم کراس کم دا ما کو سیو دی ویژوال سټوډیو کوډ فی الحال زما کار نشته دا به زه کم کلوز ټیک ده دغه ما سیو کو زه به راشم براوزر ته زه اوس کوم ویب سایټ زه اکسس کوم د هغې طریقه به دی چې لوکل هوسټ سلیش او زما د فولډر چې څه نوم و هغه نوم به زه ورکوم هغه دی لیبارټري منیجمنټ سیسټم نو دلته کې زما هغه پروجیکټ کولاو شو ټیک ده خو زه د ویب سایټ د خپل یو آر ایل داسې نه غواړم چې لوکل هوسټ سلیش دا ټیک ده څنګه چې که عام تاسو پروفیشنل ویب سایټ کله وزټ کوئ نو د هغې دغه چې ډومین نیم هغه برابر ډومین نیم زه هم دې له څه نوم ورکول غواړم چې ښه برابر نوم وي لکه دې له به زه نوم ورکړم چې لیب ډاټ ټیسټ ټیک شوه زه دې له لیب ډاټ ټیسټ ورکول غواړم چې کله زه لیب ډاټ ټیسټ وزټ کړم نو ماته دې دغه ویب سایټ کولاویږي او هغه دې زه کولاوم د لوکل هوسټ په ترو باندې زه اکسس کول نه غواړم ځکه هغې کې بیا څه مسلې راځي د پی ایچ پي کې زه کله یو آر ایل یا پات سپیسیفای کوم نو د هغې دپاره نو زه چې ماته هغه مسلې را نه شي د هغې دپاره زه دا چینج کوم چې لیب ډاټ ټیسټ باندې به زه کولاوم لکه څنګه چې عام ویب سایټ یو آر ایل ټیک ده د دې دپاره به زه یو لږ شان سیټینګ کول غواړم د سیټینګ دپاره به زه ستاسو سره دا فایل شیر کړم تاسو به داسې کار وکړئ چې کوم ځای کې ستاسو زیمپ وي ټیک شو د دې نه به زه دا ډي لرې کړم په کوم ځای کې ستاسو زیمپ وي هغه زیمپ هغه فولډر کې به دا پات اوپن کړئ زیمپ کې به اپاچي کانف ایکسټرا ایچ ټي ټي پي ډي هایفن وی هوسټس دا فایل به اوپن کړئ ټیک شو او په دې کې به دغه شانتي یو انټري کول غواړئ ټیک ده زه به راشم دلته کې زیمپ ته په زیمپ کې دا دی اپاچي په دې کې به کانف ایکسټرا او وی هوسټ ایچ ټي ټي پي ډي وی هوسټ ډاټ کانف دا فایل به زه کولاو کړم ټیک ده چې کله دا فایل کولاو کړم په دې کې دلته کې مختلف انټرانې دا دوه شوي دي دې ځای لږ په اوله کې هیش دی هیش مطلب دا چې دا کمنټ دي نو زه به دا کاپي کړم او که دا زه په ویژوال سټوډیو کوډ کې کولاو کړم نو آی هوپ چې دا به لږ ښه طریقې سره هلته کې ښکاري نو پوهېدو کې به اساني اوپن وید ویژوال سټوډیو کوډ ټیک شو دا ما په ویژوال سټوډیو کوډ کې کولاو کو خو دلته هم دی داسې شو کوي دا چې زه سلیکټ کړم او کنټرول فارورډ سلیش لري په پیرې ما کلیک کوم د دې نه کمنټ لري کو خو دې سره به تاسو داسې چل وکړئ چې داسې ته مې دا هیش چې دې ته کم ایډ شوي دی په اوله کې که نه په دې کې به د دې یو نه دا هیش لري کوي ټیک ده په دې کې زما دا لاینز نه دي پکار ټیک ده صرف سرور نیم او ډاکومنټ روټ دا دوه خبرې پکې زما پکار دي دا نور هم پکې نه دي پکار ټیک ده اوس د دې مطلب دا چې زه په دې کې دلته کې یو ویب سایټ بس دې ته سپیسیفای کوم د دې مطلب دا ورچوال هوسټ مطلب دا چې زه به ځانه په دې کې یو نوم سپیسیفای کوم چې په هغه سرور نیم به هغه ټیک شو هغه نوم به زه دې ورکم ما سوي چې زه ول نوم ورکول غواړم لیب ډاټ ټیسټ دا تاسو هر څه ورکولی شئ ټیک شو زم چې زه دې یو لیب ډاټ ټیسټ زه کله وزټ کوم نو د هغې ډاکومنټ روټ ماته به دا ډاکومنټ کولاویږي دا پات چې دی دا ستاسو د زیمپ پات دی ټیک شو ایچ ټي ډاکس کې ستاسو ټول ویب سایټ پرته دی که نه په هغې کې دننه چې بیا کوم د فولډر نوم جو هغه د فولډر نوم به ورله دلته ورکوئ صحیح شوه نو دلته کې به زه راشم خپل زیمپ ته ایچ ټي ډاکس ته ایچ ټي ډاکس په دې کې به راشم دا دی لیبارټري منیجمنټ سیسټم په دې ځای کې چې زه برابر یو دا پات په دې ځای کې کلیک کوم دا ټول به سلیکټ شي او زه بیا کاپي کوم کنټرول سی باندې او دا پوره پات چې دی دا زه لرې کوم یا دلته کې صرف دې په ځای باندې د هغه نوم ولیکم ټیک شوه نو دا چې دی هغه پات ته دې سپیسیفای کړو ټیک ده دا به زه اوس دلته کې په دې کې به صرف د دې فولډر نوم ولیکم ایچ ټي ډاکس کې بیا څه دی لیبارټري منیجمنټ سیسټم صحیح شوه نو کله لیبارټري منیجمنټ سیسټم فولډر ما دې ته دا سپیسیفای کړو چې زما په وینډوز کې په زیم کې ایچ ټي ډاکس کې چې کوم لیبارټري منیجمنټ سیسټم فولډر دی چې کله هغه څوک وزټ کوي اوپن کول غواړي نو هغه په څه اوپن کېږي په لیب ډاټ ټیسټ باندې اوپن کېږي صحیح شوه نو دا به زه سیو کړم یو دا کار وشو دې نه علاوه به زه اوس یو بل کار دا وکړم چې دې سره به زه یو بل انټري هم وکړم که زه دا داسې پرېږدم نو بیا مطلب زما دغه ویب سایټ به اوپن کېږي ټیک شوه خو د دې نه علاوه کوم نور ویب سایټ چې په زیم کې پراته به نه اوپن کېږي د هغې دپاره به لاندې زه به انټري وکړم او د هغې نه به زه دا لرې کړم ټیک ده دا به دې لرې کړم دا به زه داسې پرېږدم چې ډیفالټ کوم ایچ ټي ډاکس دی
هغه په څه اوپن کیږي هغه په لوکل هوسټ مطلب دا چې د دې نه علاوه چې نور څونه فولډر دي او څونه فایلز دی هغه په لوکل هوسټ اوپن کیږي او اوس د هم داسې که اوس تاسو وګورئ نو ټول ویب سایټس چې دي که نه هغه په لوکل هوسټ اوپن کیږي دلته هم لوکل هوسټ دی دلته هم لوکل هوسټ دی بیا په هغې ټیک شوه نو دې ته ما وویل چې صرف دا یو ویب سایټ چې کوم دی که نه دا په لیب ډاټ ټیسټ باندې اوپن کیږي او نور چې څومره دي هغه په لوکل هوسټ اوپن کیږي صحیح شوه نو دا دوه چینجز پکې ما وکړل بس په زه کوم دا سیو کله ما دا سیو کړل دې نه به زه دا کاپي کړم او دا به زه دلته کې ولیکم چې تاسو ته پته لګي چې ما څه سیټینګ وکړل دا فایل به زه تاسو سره شیر کړم صحیح شوه نیکسټ په ډسکرپشن کې به هم زه تاسو له لینک درکړم او په نیکسټ ویډیو کې به هم زه تاسو ته ویم چې د پروجیکټ ټول فایلز به کوم ځای کې پراته وي او تاسو به یې څنګه ډاونلوډ کوئ صحیح ده نو دلته کې چې دی د دې زیم پروجیکټ سیټینګ به دې فایل نومي دغه کې به پروت صحیح شوه دویم کار به دا وکړه یو شو اولنی کار دا چې تاسو به دا کولاو کوئ دویم کار دا دی چې دا کم پات چې دی دې ته ولاړ شئ صحیح شوه دا چې تاسو ډایرکټ په زه دلته کې دا د ما اوپن کړی هم دی چې دا هوسټس په تللی کوم دی ای سی فولډر ته زه رالم ټیک شوه په دې کې دا فایل دی دا هوسټس فایل څه دی دا به زه کاپي کړم او دا ما دلته کې ډیسکټاپ ته راوړو پیسټ کو په دې کې به هم زه لږ ایډیټینګ کوم دا فایل به زه کولاو کوم په نوټ پیډ کې د دې فایل په اخره کې به زه یو بله انټري وکړم څنګه چې دا انټرانې شي دي داسې انټري به زه بله وکړم ټیک شوه او دې ته به زه ولیکم د دې فایل نوم کوم چې ما خپل فایل ورکړو هغه څه لیب ډاټ ټیسټ چې کوم سرور نیم ما ورکړو هغه سرور سیم نیم چې دی هغه زه دلته ولیکم ټیک شوه دا فایل به هم زه سیو کړم ټیک شوه دا فایل هم به زه سیو کړم دا به زه کلوز کړم اوس دا فایل به زه راوانم او واپس به په دې اوور رایټ کړم اصل کې دا فایل چې دا ما اوور رایټ کړو په دې کې اکثر کې مسله دا چې دې کې زه ډایرکټ چینجز وکړم که نه 127.0.0.1 او لیب ډاټ ټیسټ نو سیو کولو کې دی بیا ما ته وایي چې ته نوی فایل سیو کړه ټیک شوه نو د هغې وجې نه ما څه چل وکړو چې په بل ځای کې مې ایډیټ کړو بیا مې راوستل دلته پیسټ کړو نو دا شته فایل به پې زه ریپلیس کړم چې مطلب نوی چینجز په دې کې راشي کانټینیو نو اوس په دې کې چینجز چې دي نوي راغلل زاړه چینجز چې دي د دې نه لاړل که دا زه اوپن هم کړم تاسو ته به پته ولګي په دې کې لاندې هغه انټري شته وي دا یو انټري پکې ما وکړه ټیک شوه که تاسو بل ویب سایټ کریټ کو نو خپل هغه سیټینګ چې دی په زیم کې تاسو سیټینګ کوئ فرض که تاسو یو بل ویب سایټ کریټ کو نو راشئ دلته کې به بله انټري ورسره وکړئ په کانفیګ کې ایکسټرا کې وی هوسټس لیټ سپوز ما خپل یو بل فولډر کریټ کو یو بل ویب سایټ کریټ کو د هغې نوم دی کالج ویب سایټ ټیک شوه نو زه به دلته کې راشم چې سلیش کالج ویب سایټ دا فولډر نوم ما ورکړی ټیک شوه نو دا شو دې له زه څه نوم ورکول غواړم ورکولی شم زه به ورکړم چې کالج ډاټ ټیسټ صحیح شوه او دا انټري به زه بیا په دې وی هوسټ کې هم دلته کې کوم ټیک شو دا به زه کاپي پیسټ کوم یا پیر بیا کالج ډاټ ټیسټ صحیح شوه نو په دې طریقه باندې زه اوس په دې کې دا انټري زمانه ده پکار خو دا ما تاسو ته شو کولو لپاره چې ملټیپل پکې زه کولی شم دا چینجز وشو دغه شان دي تاسو ته نوم ورکړی اوس دلته کې ما څه ورکړی لیب ډاټ ټیسټ نو مطلب په دغه فایل کې به زه انټري کوم څه په لیب ډاټ ټیسټ باندې صحیح شوه دا چینجز دي چې کله دا وکړئ د هغې نه پس به یو کار وکړئ چې دا سټاپ کړئ او دوباره به یې ریسټارټ کړئ صحیح شوه سټاپ او دوباره مې سټارټ کړو چې دوباره مې سټارټ کړو زه اوس راشم لیب ډاټ ټیسټ باندې مې وزټ کړو دا کار کوي ټیک شوه خپل لوکل هوسټ په چیک کوم چې په لوکل هوسټ باندې زما سیسټم کار کوي که نه بالکل په لوکل هوسټ کار کوي ټیک شوه او په لوکل هوسټ باندې ما سیسټم بالکل برابر دی دغه هم کار کوي دلته کې په لیب ډاټ ټیسټ باندې زه خپل ویب سایټ هم وزټ کولی شم او پی ایچ پی مای ایډمین چې دی دا به هم کار کوي صحیح شوه نو دغه سیټینګ و چې دا به تاسو کوئ چې دغه سیټینګ وکړو نو دې نه پس چې دی مونږ به خپل نور فردر کار په دې کې سټارټ کوو اوس